هلو جی، السلام علیکم. زیم فرهاد علی. امید لرم چې تاسو به روغ جوړ یې او د ځان په خیال ساتئ. نن چې زما کوم ټاپک دی چې په کوم باندې زه تاسو ته بیسک انفارمیشن درکول غواړم، نو هغه دی کورونا وایرس، چې هغه نن یو کامن ټرم دی نن سبا. نو د کورونا وایرس متعلق به زه تاسو ته معلومات درکوم چې دا دیسی شی صحیح شو. د دې نه علاوه د کورونا وایرس چې کومه بیماری کاس کوي صحیح شو، د هغې د سمپټم حوالې سره به زه تاسو ته وایم. د دې نه علاوه چې د دې چاته ډېر زیات چانسز وي د کېدو، یا مطلب زیات نقصان چاته رسولی شي، د دې حوالې سره به زه تاسو ته وایم. او د دې نه علاوه چې موږ ځان څنګه پریونټ کولی شو یا بچ کولی شو د دې نه، بل د دې د ټریټمنټ حوالې سره به زه تاسو ته خبرې کوم. نو پہلا د کورونا وایرس متعلق چې کورونا وایرس دې څه شي. کورونا وایرس موږ په عام ژبه کې وایو چې موږ سره جراثیم یا ساتئ. کورونا وایرس یو قسم لا جراثیم دی، څنګه چې موږ مطلب خپل ماشومان د ګندګیانو نه بچ کوو، یا مطلب نه پرېږدو چې په ګنده لاسو باندې څه خوراک وغیرہ وکړي، چې په دې وجه چې هغه کم خوراک کوي په ګنده لاسو باندې یا هغه ګنده خوراک کوي، موږ وایو چې په دې کې بس جراثیم وي، هغه به دا خولې ته یوسي او ده ته بس بیماری وکړي. نو دغه رنګې اصل کې دا هم موږ سره یو جراثیم دی، کورونا وایرس دا یو جراثیم دی. او وایرس چې څومره دي د هغې دا کوالټي ده چې دا ډېر تیزۍ سره سپریډ کیږي، مطلب یو انسان نه بل انسان ته منتقل کیږي. نو اوس دا چې کوم کورونا وایرس دی، دا اصل کې ځان له یو وایرس نه دی، بلکې د دې یو غټه فیملی ده، یو غټ ګروپ یې دی موږ سره، چې هغې ته موږ کورونا وایریډیا وایو. صحیح شو. نو اوس څومره چې مطلب کورونا وایرس دي، زیاتر هغې چې کوم دی د هغوی ابتدایي اٹیک چې کوم دی د انسان پر ریسپایریټری سسټم باندې وي، مطلب ریسپایریټری سسټم کې بیماریاں پیدا کوي. او د دې نه علاوه موږ سره چې کوم اوس موجوده ټایم کې کوم کورونا وایرس چې کوم دی ډسکور شوی دی په ووهان سیټي آف دا چاینا کې. نو یاد ساتئ موږ سره داسې یو وایرس مخکې هم ډسکور شوی و په 2002 اراؤنډ اباؤټ 2003 کې، چې هغه ته موږ سارس کورونا وایرس ویو، او هغه چې کوم دی کومه بیماری کوله هغه ته موږ سارس بیماری ویلله. اوس دا چې کوم موږ سره کورونا وایرس دی موجوده، نو دا اصل کې د سارس چې کوم موږ سره هغه وایرس چې کوم 2002 کې یا 2003 کې چې کوم دی ډسکور شو، جینیټیکلی هغه سره لږ ډېر سیمیلرټیز د دشته دی. نو د دې وایرس ته چې کوم دی دوی نیم ورکو، ریسرچز نیم ورکو سارس کورونا وایرس 2. هغه پہلا چې کوم دی کورونا سارس کورونا وایرس فرسٹ شو، او دا سارس کورونا وایرس 2 شو. او دا چې کومه بیماری کوي هغه ته اصل کې سارس بیماری وایي، کنه سیویر اکیوټ ریسپایریټری ڈیزیز یا سینڈروم. نو اوس دا چې کوم مطلب کورونا وایرس ته د دې چې کوم بیماری دا هغه ته یوازې سارس موږ نه وایو، بلکې کووېډ 19 ورته وایو، لکه کورونا وایرس 2019 کنه، لکه دغه بیماری دا نوم ورته هم ورکړی شوی دی. اوس د دې نه علاوه د دې د سمپټم حوالې سره به زه تاسو ته خبر وکړم. نو یاد ساتئ چې موږ سره عموما څومره انفیکشن وي، که هغه وایرل انفیکشن وي که بیکټیریل انفیکشن وي، نو په هغې کې به فیور خامخا وي، های گریڈ فیور به پکې خامخا وي. د دې نه علاوه موږ سره چې کوم دی د فیور نه علاوه موږ سره چې کورونا وایرس آلریډي ما تاسو ته وویل چې څومره کورونا وایرس دي هغه پر ریسپایریټری سسټم باندې اٹیک کوي. نو د دې کورونا وایرس د انفیکشن موږ ته ڈرائی کف کیږي، او هغه ڈرائی کف دے یا مطلب مائلڈ سٹیج والے بھی ہو یا بس سیویئر سٹیج بانی بھی، ڈیپینڈ کئی پر کنڈیشن آف دا انفیکشن بانی یا سٹیج آف دا انفیکشن بانی. اس ددی نے علاوہ دا ڈرائی کف نے علاوہ پدی کدا سیوم کی دے شی چی مطلب دا آگا پیشنٹ باڈی ڈیرہ زیادہ کمزور شی ولی چی آگا چی کم وائرس انٹر شوے بھی آگا ڈیر زیادہ ملٹیپلائی شوے بھی دا ریسپائریٹری سسٹم آف دا پیشنٹ کی، نو هغه د هغه پیشنٹ نه انرژي یوز کوي. نو د دې د وجې د هغه پیشنٹ باډي ډېره زیاته کمزوري شي، چې هغه کمزورتیا د وجې هغه پیشنٹ داسې فیل کوي چې ماته ستړی والی فیل کیږي، ټایرډنس فیل کوي. او دې نه علاوه سنیزنګ وغیرہ چې کوم دی دا قسمه علامات ورکی وي. اوس یا ساتي فلو او د دې په سمپټم کې د یو بل نه ډفرنس دی. په فلو کې چې کوم موږ سره کف وي، نو هغه پروډکټیو کف وي، پاغې کې سپوټم پیدا کیږي، او دې کې چې کوم مطلب کف وي پاغې کې موږ سره مطلب بلغم وغیرہ نه پیدا کیږي. صحیح شو. د دې نه علاوه اوس کم خلق داسې دي چې هغې ته چانس زیات وي چې دا مطلب انفیکټ کی. نو یو خو به زه تاسو ته دا خبر وکړم چې
کم خلق کیر نه ساتي د خپل ځان نو هغه خلکو ته دا انفیکشن ډیر زیات کیدی شي صحیح شو د دین علاوه اوس کمو کسانو ته چې اوشي نو کمو ته ډیر زیات نقصان ورسی اوس لکه فرض کا 100% خلکو ته چې کم دی دا انفیکشن اوشو نو په دې کې 80% پیشنټ داسې دي چې هغه په کیسه کېږي ریکور کېږي د هغې هغه کنډیشن ریکور کېږي وداؤټ ګیونګ اینی سپیسیفک ټریټمنټ خو 20% داسې وي چې د هغې هغه کنډیشن سیویر سټیج ته ځي او په هغه سیویر سټیج کې به موږ هغه پیشنټ ته پراپر ټریټمنټ هم ورکو او بل پراپر سپورټیو کیر به هم ورته ورکو او داسې د هغه به چې کوم دی په یو آیسولیشن روم کې ساتو خو د دې نه علاوه چې کوم خلک سیویر سټیج ته لاړ شي په دې انفیکشن کې نو هغې کې کم ته چې کوم دی زیات تر ډیت کاس کېدی شي یا مطلب هغه نقصان ورته نور هم سیوا کېدی شي نو هغه خلک چې د هغې امیون سیستم کمزورې وي یا هغه خلک چې هغې ته څه ادر میډیکل کنډیشن وي یا ورته هارټ پرابلمس وي یا د هغې نه علاوه ډایبټیز ورته وي داسې مختلف قسمه بیماریانې د دې نه علاوه د پریونشن حوالې سره به زه تاسو ته خبره وکړم نو پریونشن خو یو موږ سره وي سپیسیفک پریونشن که نه نو موږ سره چې څومره مطلب انفیکشیس ډیزیز وي د هغې لپاره چې موږ فرسټ مطلب پریونشن ورکوو بنیادي نو هغه موږ وایو ویکسین خو د کورونا وایرس متعلق صدا سي ویکسین نه سنتسایز شوی چې هغه موږ پیشنټ ته ورکو او هغې د هغې نه پریونټ کی صحیح شو نو داسې څه ویکسین نشته خو البته داسې څه پالو آف شته چې هغې باندې موږ لاړ شو نو مطلب موږ د هغې نه بچ کېدی شو که موږ ډیلی بیسس سره یا مطلب په ورځ کې چې کوم دی بار بار چې کوم دی لاس وینځو په صابون باندې یا په الکوهل سره هغه چې کوم دی دغه کوو نو د هغې سره موږ ځان بچ کولی شو د دې د وایرس نه د دې نه علاوه کچر تا مطلب یو کس دی هغه انفیکټډ دی د دې کورونا وایرس نه نو هغه له هم پکار دی چې مطلب هغه ماسک اچي او د دې نه علاوه چې کوم نه دی انفیکټډ چې هغه ماسک استعمالی ان کیس کا مطلب موږ ته هو اوس ځینې خلک داسې دي چې پای باندې موږ مهر وو چې او دته دا کورونا وایرس شته دی کورونا انفیکشن ورته شته دی نو چې کوم انفیکټډ وي هغه لم دا پکار دی چې هغه مطلب یا خو کلوز کنټیکټ نه ساتي ډیر نږدې نه ورځي هغه کسانو ته چې هغه هیلتی دی صحت مند دی او صحت مند لم نه دی پکار چې هغه ډیر نږدې هغه ته ورشي خو که ان کیس بیا هم یو بل ته دوی نږدې ورځي نو چې دوی یو خاص بیریئر ساتلی وي یو خاص چې کوم دی مطلب پرسنل پروټیکټیو اکویپمنټ دوی اچولی وي چې د هغې په تھرو دا ځان د هغې نه بچ کړي د دې نه علاوه چې کوم دی که ان کیس یو کس ته پته وي چې زما لاس اوس ګنده دي نو موږ ته هم پکار دي هغوی ته هم پکار دي چې هغه هغه ګنده لاس خولې له یا پوزې له یا سترګوله نه وروړي ځکه چې کیدی شي که هغه کورونا وایرس د څه په وجه چې کوم دی لاسو سره ټچ شوی وي نو هغه زموږ خولې ته منټر کیدی شي د خولې په مدد سره ریسپایرټری سیسټم ته تللی شي داسې د نوس په مدد سره نو کارډلی تاسو پراپرلی چې کوم دی هینډ واشنګ کوئ ډیلی بیسس سره هر شل منټه یا نیمه ګنټه پس داسې د دې نه علاوه چې کوم دی تاسو چې کوم دی خپل نوز چې کوم دی او ماؤتھ چې کوم دی دا کلوز ساتئ مطلب یا خو چې کوم دی ماسک استعمالوئ د هغې دپاره د هغې نه علاوه کلوز کنټیکټ نه ځان وساتئ مطلب کس انفیکټډ دی یا نه دی خو هغه سره مطلب ګروپ کې تاسو مه پاتې کیږي او دې نه علاوه تاسو چې کوم دی خپل ہومس کی چکم دے مطلب آئسولیشن اس آتے داغا پیشنٹس نہ چکم مطلب کرونا وائرس انفیکٹڈ دی بل ددین علاوہ سپیسیفک ٹریٹمنٹ حوالے سر و خبر کن تاستا نو یا ساتھی ددی خود سو فی الحال سپیسیفک ٹریٹمنٹ نشت دے لکہ اس اینٹی وائرل میڈیسن نشت دے چاہ منگا ورکو پیشنٹ تا او آگا داغ سرا صحت یاب شی خو البته سو جنرل ٹریٹمنٹ سمپٹومیٹک شو او دا سے سپورٹیو ٹریٹمنٹ شتے دے چی داغے سرا منگا داغا پیشنٹ چکم کنڈیشن دے آغا کور کو ریکوری کو سے شو لکا سمپٹومیٹک ٹریٹمنٹ کی لکا دا فیور دا پارا تو انٹی فائریٹک ور کولے شی دا سے مطلب کف دا پارا ور کولے شی مختلف قسمہ او د دین علاوه په چاینا او په فرانس کې چې کوم دی مختلف قسمه رپورټډ مطابق چې کوم دی هایډرو کوینین چې کوم دی او کلورو کوینین چې کوم دی دا مطلب رپورٹ شوی دی چې مطلب د دې ډېر ښه افیشینسی دا ډېر ښه رول لیدې په کورونا وایرس انفیکشن کې په دې د دې په سب سایټ کې دو کې نو بالکل دا هم حقیقت دی او ډېر زر ان شاء الله چې دا رپورٹس چې کوم دی پبلش هم شي او دا یو ښه قسمه کار کوي ښه قسمه رول ادا کوي په دې دغه کې
بل یو میسج بزتا اس ته کنوے کم یاد ساتي چې دا وایرل چې کومه ډیزیز دا کورونا وایرل ډیزیز منګو ته کووډ 19 وایو یا وته سارس بیماری هم وایو سې شو نو یاد ساتي دا یو حقیقت دی دا تاسو ګپ مګنئ سې شو تاسو خپل ځان اوم چې کوم دې دې نه بچ کې او خپل فیملی ممبر هم کله او گاونډم بل بنیادی خبره دا چې یاد ساتي دا پینډیمک ولې شول دا بیماری دا اصل کې لاول اپیډیمک ډیزیز وا دا یو پبلک هیلت ایمرجنسی وا خو انټرنیشنل بیس نه وا نیشنل بیس وا هغه ټایم کې خو اصل کې چاینا سید مونږ وایو چې هغه کنټرول کو دا سیز خو نه هغه ټایم کې کدا کنټرول شوی وي دینه به انټرنیشنل ایشو یا مطلب پبلک هیلت ایمرجنسی آف انټرنیشنل کنسرن دې ته نه ویلې کېده خو ولې ورته اوس ویلې کېږي ولې ورته پینډیمک کنډیشن اوس ویلې کېږي په دې وجہ چې هغه ټایم کې چې کوم وخت کې دا پیدا شول په ووهان سیټي کې نو هغه ټایم کې دا کنټرول نه شوله په دې وجہ دا اپیډیمک کنډیشن او پینډیمک شوله نو تاسو که پراپر کیر ساتئ او پراپر پروټیکشن کوئ د خپل ځان او د خپل چم گاونډ د کلی ولس نو بالکل دا سیز به نور مزید نه سپریډ کیږي ګنې ادروایز دا به سپریډ کیږي او زمنګ د وجبا د نورو خلکو لایف تم چې کوم دی نقصان وي نو یاد ساتئ تاسو د خپل ځان هم خیال ساتئ او د نورو خلکو هم خیال ساتئ او دا د خورولو نه بچ کړئ ډېره مننه الله حافظ